رحیم د ټول نمک استاد شکریا ادا کوم چې تاسو مال وخره کو مانه د مولانا رشید احمد صاحب د شخصیت باره کې تپوس کول د بټګرام ټول ضلع په دې خبرې باندې گواه ده د اول ورځ نه تر نننې ماښام پورې چې مولانا رشید احمد صاحب د هغه جمعیت العلماء اسلام سره د کلونو وابستګي د عمرونو وابستګي بیا د هغه سیاسي کوششونه داسې بیا د هغوی په بټګرام ضلع کې فلاحي کارونه دا داسې وو چې دا د چا نه پټ نه دي او دغه وجه ده چې نن صرف د جمعیت العلماء اسلام کارکنان نه بلکې د هرې سیاسي پارټۍ کارکنان د بټګرام عام ولس د مولانا رشید احمد صاحب په دې جدای باندې نن انتهایي غمزده دی او پریشانه دی مولانا رشید احمد صاحب دا د یو کردار نوم دی او مولانا رشید احمد صاحب کې چې کومې خوبۍ الله تعالی اچولې دا په ډېرو کمو انسانانو کې دي مولانا رشید احمد صاحب یو رښتینی انسان څه چې د هغه په زړه کې وو هغه خبرې به هغه په خولې کولې او کومه خبره به چې هغه په خولې کوله د دې مطلب دا و چې دا خبرې د هغه په زړه کې وه ډېر رښتینی یو ایماندار یو ښه عالمي دین یو ښه سیاسي ورکر او د دې بټګرام د ضلع یو سرمایه وه الله تعالی نه به دا دعا کړو چې الله تعالی دې مولانا رشید احمد صاحب سره د خاورو وبخي او د هغه پسمندګانو ته دې الله صبر جمیل ورکړي ډېره مهرباني شکریه